الله قال حدثنا سفيان قال عن سلمة جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اتبع من الاشرك فانه قد عاد الله ورسوله. فقام محمد واستغفر فقال يا رسول الله لا تحب ان اذهب له؟ قال نعم. قال فاذن لي ان اقول شيئا؟ قال قل. فاتاه محمد واستغفر فقال ان هذا الرجل قد سالنا صدقه فانه قد عنانا واني قد اتيتك استصدقك. قال واين الوقت لتقولنه؟ قال انا قد اتبعنا فلا نحب ان ندعو حتى ننظر الى رسول اللہ مبارک کو فرمائے کہ رسول پڑھ گئی میں وصول صحابہ کرام اس برا کی لتا محمد بن مسلمہ ویرالعال مومدار ہے دا پیغمبر حجو کی سلکو کی دا کفر دے سب دا پیغمبر کفر دے دا یہودی دے یو کافر دا پیغمبر سبو کی یو یہودی یو کافر نمون دا خطر جائز دے اور جب یہ مسلمان ذات نویو کی مسلمان اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرتد شو اور مولانا سے محققین کو کہا لکھنی دی ویچی اوصلی آگے طریقے سے مرتد شی اور یہ دو وقت سے واپس تو مسلمان شی لیکن کہ پیغمبر پر سب بات دے اور پیغمبر پر حج و فبیلت ہے اوصلی کافر کو مدار مکتوبہ واپس تو مسلمان ہے نقام ابن اشرف دا رجو یہودی ہو دوزة خصيشة وبه قال حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان بن عيينة قال عمر سفيان استاذ عمرو بن دينار سفيان ويجي عمر ويجي سمعت جابر بن عبد الله الأنصاري يقول أبو قال من لكعب بن الأشهر من يستعد لقتاله ناكيد ذكره دام سوق مرتي فإنه قد قال الله ورسوله الله ورسوله ضرر الرسول ولي الله ضرر إيزاد پیغمبر إيزاد آنیا اور کتب خدای پاک کا رسول ضرر تشی رسول ہے نمواری مراد دینا اللہ کو سکول و خفا کول پیغمبر ایزاد سبب دا خفگار اور سبب دا مسکول دا اللہ دا محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس سے قال بنو عبد الاشهر قبیلے سے خضرج تعلق علی خضرجی بنو عبد الاشهر انصاری دی دیده کا پاسے دا کہ دی انصار و تعلق خدا یہودیان سا بخوا خدا یہودیان انصار نبالی حضور پاک براتکو نمک یو بسلمان کو تعلقات ندوی چود نکا دس چل جو فقال یا رسول اللہ تاسو من لفظ من سمانا اکشکو ان اقتله قال نعم بالکل ومن يدركوا إلى خبر ولا نشي فظاهر سوء دير كوي نشي قال فأذن لي أن أقول شيئا ما تجعلته من يستدروه بين أقول شيئا تقدروه بكيه ما تجعلت رأى ندروه دا كافر دا مرد مارا وجهاد كده دروه بين شيء ودي ظاهر من يجعلت قال قل فأتاراري دا محمد بن مسلمة ودي كعب دی ببنو قریظہ کی سیدہ دا طلاق سمجھتا دا کام ابن اشرف دا دودری دلوال غنی قرد دیوالون لی دا طلاق مولانا صاحب حیران بسی کہ دے سنگا جوڑا کرے والا زمان یو دیگا زمان دی بیدو برا بیدو دا وانا دا سارداو منا دا گویو منا وانام پاکستا وانیم پاکستا دا دیگو نے دا دینے دا دیگانو دا دیگو نے دیوان جو کرده او یو دا دیوان دونا بلند دے کہ کم از کم شپاک فوٹا وہ فوٹا بلند دیوان او دا سی کچھ دے اسم انا دا قلار
دیوالونه بدون اوچتې لکه ستنو درې طرف پورې دا الله د چت سره ډېر رېپ دون اوچتو سره د چتونه ورلېدلې ختم شوي او داسې چې دیوالې دي که نه چې ملې پکې ډېرې سیده لکه د څومره دیوال په شان او دا غاړې ولا داسې ښکلې تراشلې وارې دي چې لکه سان پکې او پکې دې په دې پټونو برجونه هم دي هغه مدور سي مدور برجونه چې هغه یو دیوال هم ښکاري بل هم ښکاري مدور برجونه او دننه په کوټو کې کوټې دي لویه قلعه په کوټو کې کوټې او یو بیم هلته شته بېخي نورېدا ورته وایي اوبه شال دی اوبه پکې نشته او پاکې ورسره اوس هم د ګډیرو بارونه شته غټه قلعه ده کامل نشته اوس هم سعودي حکومت پې بورډ راکولی دی او هغې لیکلي چې حسن کعب بن الاشرف الیهودي نو خلک یې تماشې نه او ورځي د دیوال نه پاس هم داسې وګرځېدل چکر مې پې ولګاوه خدای چې دا تیږې په سوچې دې کړلې پته نشته مولانا صاحب حیران به شئ تاسو چې دې خلکو سره اسباب وقانه په مصر کې که تاسو دا برتبل وخت به موږ نن نیم فارغه په مصر کې چې کوم احرامات دي نو حیران به شئ احرامات مصر دا د فرعونیانو مقبرې وې هغه خو بلکل د عجوبات نه بلکل عجیبه دي چې خدای پاکه دا دومره اوچت احرامات د تیږو د ګټو نه هوار دا سیند به یې جوړ کړی خیر برتبل وخت ویما نو دې څه وایي محمد ابن مسلمه قال فقال يا رسول الله أتحب أن أقتله نعم قال فأذني أن أقول شيئا من الذي عنده وما قال قل فأتاناه قال محمد بن مسلمة أو دان لكعب بن أشرف روح ورخام نهرور لني ذا دوستي فقال المدي وتسوي له مطبطوي لأن هذا الرجل رجل في إشارة النبي عليه السلام لكي داسې الفاظ استعمالي چې کعب ایک بار ہوگی دې سړي موږ نه صدقه غوښتې ده حضور پاک کې دی دا وایي چې رسول الله نو کعب چې دا مې ملګری ان هذا الرجل کنایي الفاظ سره پیغمبر مبارک نه تعبیر کوي ان هذا الرجل دې رجل چې نبی علیه السلام دی فسألنا سأله موږ نه غوښتې صدقه وانه دې رجل طلعنا هم په مشقت کې جوړیو کله صدقې غواړي کله زکاتونه غواړي وإني قد أتيتك تعالى لم أستصدق كسرا قرضا عواما قرضا تكجري وكعب ويشو إذا استومان لي باعتبار بيغمبر ذكا هذا الرجل سر التعبير أو يكون صدقين والي أو من مشغل كيشولي لا سر الفاظ يوي أي خبر دارو من ده متوريان ده ولي من مشغل كيشولي وكردين مشغل نلي يعني خلفات دروغ نلي صدقه غواړي پیغمبر نه نه صدقه په خپل نوکري مرګو نه غواړي او مشقت هم دی تولیه ده خو بیا یې تپوس کړی چې ظاهري الفاظ په دغه د دروغو کفار جوړېږي هغې کې مې اجازت ښه نو قال کعب وایي چې پر سړی دوستان دی وایي دا همدغه رنګې زمانه اوس څنګه ستومانه والله قسم په الله لتبهدلنه نور به ستومانه شي صبر وکړه نور به ستومانه شي قال كعب سوي ورطا محمد بن مسلمة إنا قد اتبعناه اسم اتباع ذي رجل كريدا فلا نحب أن ندعه لا نفهم يفريد حتى ألا يفريد ننظر من ندره إلى أي شيء يسير شانه كحالكم فراجيكي نو كحالي دي تراجيشو جرور كميكي مرگري من بيفريد قبور عاقبت تقول حتى ننظر نظرته كم شيء يسير شانه يعني عاقبت تقول عاقبت كم طرف تزيد وقد أردنا إرادة أن تكتب لك تمنى قرضاك وسطا أو وسطين يوم وسط يدو وسط كجوري وسط شبيتو ساعة دوي وسط جاء دوي شبيتو ساعة يوم ساعة درينين كيلو دي وسط شبيتو ساعة يوم ساعة درينين كيلو حساب لگوا وحدثنا سفيان وي كمون ده حديث بيان كل عمل غير مرة اليوم ده نمبر كده کرتا فلم يذكر وسطا أنا بكده وسط وسطين نووي بحديث كي تعليمات القوسط أفيه وسطا أو وسطين فلي حديث كي وسط أو وسطين اشتا فقال نعم بن دينار ما تبي قرآن كمان بلي كي وسط أو وسطين اشتا تعليمات القوسط أغلى ذلك فقال نعم وسط أو وسطين بلشتا فقال جري والطوي ما خلاشا فقد أردنا تصيبنا وسطا أو وسطين فقال أو تسوي كعب ونعم دركم
وإرهنوني ما سر رهن كيده غانا كيده أسنا كبير لنا كده نقالوا بي ورتوي فتو لگه چې محمد ابن مسلمه یواز نور مرګري مسلمه فتو لگه چې یواز نه نور مستا ايو شيء تريد تسشي غواړي نو قال ايو تسوي کاو بيرهنوني نساء فضلا سرغانا کې میرے کافر بچیا دغه غانا کې قالوا ايو تسوي كيف تنكروا نحن كنسانا قد سرسنگانا کو وانت اجمل العرب تو پارو کډولې سره زمو خلي دروازه ما یې چته نشي بل جنجال جوړ نشي نو قال كعب فرهنوني ابناكم زمان سرغانا کې قالوا كيف نرهن كابنا انا زمان سرسنگانا کو ويصاب بيور بكي احدهم يود دويتا بیا ولته بچو ته حرکت بيور کوي بيرو هنا فلان بوسطنا وسطه دفتر کې په یو وسط کې پلان کړو یا په دوه کې هذا عار علينا لكم بعد شهر نو بيور دي ولكن نرهن كلام لا مصغر دم غرب سرغانا کو غرب دې ماتي کوم دراغه او کجوري در نکړي نو باغ غرب پاکستان شي قال سفيان دلا من السلاح ولا الغرا فواعده يوم سربا من فواعده وعلى ولا ددا وعده ولا اذا ده کجوري بارا او دي وسردا وعده في جنود الغرا ان ياتيه كراديبا ان ياتيه كذا محمد بن مسلمه برادي هو لكارتا قيد لغوا ياتيه بالله وجاء محمد بن مسلمه هو جاء لكارتا الى تشبيه وتراهي ومعه ابو نائله يوسر ابو نائله صحابي دي لا ابو نائله سوته دا كعب ابن مالك رور دي كعب ابن اشرف رور دي تب رضاعي رور دي کوئی ہے ما واسطہ کوئی کہاں کوئی شپيه وقت مش شپيه له دمو له کجوله تیار کوم غلرو رضا سره سو ما واسطہ ابو نائله دا سوته دا كعب ابن اشرف دا يقول مسلمان صحابي دي بدعاهم من الحسن نو आवाज كعب بدوي خراب وارشه بدعا قبل الى الحسن قراءه فنظر الرجل اليهم دا كعب بيتمالو نه دا چې आवाज کو کسنو غړو بل موثر تو براشي فقالت هو كعب قصدر اين تخرجوا عقيلينه كم وقت لهذه الساعه فتيا لك تولي فقال كعب بن اشرف فتوي انما هو محمد بن مسلمه يوم ما محمد بن مسلمه او بزمان ده بنايلا الى کوئی جنا دا خو سفيان دا عمر ابن دينار دا الفاظ ويلي دا الفاظ تجاوي سفيان دا هوايا عمر ابن دينار وقال غير عمر سفيان كده عمرنا الى ابو الاستاذ دا الفاظ ويلي عمر دا الفاظ ويلي او عمرنا الى ابو الاستاذ دا من الرشته اغلى الفاظ ويلي قالت خضبت بي اسمع صوتا اسري يوم اواز او الماء كانه يقطر منه الدم دا سيواد جيبيني تسسيگي سمتم دا اواز بڑے خطرناک دے شپانا دا شپی تارا سوکرا دی او دا اواز دا گبرا پڑھون دے دے وینی سسیدن کے نائے دا محلق آواز نہ دے وینی تسسیگی یعنی سمانا سبب نمک ستارے بڑے مدہ تو جانے انتبار نکڑے نو قال كعب انما هو اخي يوم ما ولد رور مانا دوست ضرور نصاب لما دوست محمد بن مسلمه والدماء الذي الذين رضاعي بچينا رضاعي رور ابو نائله او خده اسوه ان الكريم كريم انسان لو دعيك قبل لشي الى قعنه نذر ذاتا بلين في ليل بشبك عمر دي اخلا او ما خپل قضا اخوانا او مختلف وقت دي كما كده اذا ظاهر مثل قوار تشبيه ده ظاهر ما ان الكريم لو دعيك قبل لشي قعنه نذر تشبيه ودنا لا اجاب قال ويدخل محمد بن مسلمه معه برجلين قال سوق ويا عمر ويتداخل اول محمد بن مسلمه سرد وسري يوم ابونا الى يوم الكسب ده قيل لسفيان اصمهم عمرو ادري ومن يغشني سفيان تشاوبه يا عمرو بن دينار استا شيخ ده هذا ادري وكسب من غشني نو قال سفيان هو سما کے ضمیر کیا تراجے دے عمرو بن دینار دا کہ عمر ما دبر نمون غشتی دی او دبادونا نمون غشتی دی دبادو ابو نائلہ یاد کرے دی بس او دبر جانو میرا تا نہ غشتے قال عمرو بن دینار سفیان توئی یا معه برجلین لا سرت وکسانا وسط
محمد ابن مسلمة ترزو كسان راوستل فقال لذا محمد ابن مسلمة كل مرقر لا قص هدايات ورقلي محمد ابن مسلمة كل مرقر لا هدايات ورقلي وإذا ما جاء شكل راشي ما زائد كها إذا كمل راشي ابن أشرف نقول أتشر وصل قوما وقال غير عمرين غير العمل سوق توسينون خير عمل هو دلوي غير العمل سوق دي يو أبو العبس ابن جمر دي يو حارث ابن أوس دي يو عباد ابن بشر دي خلاص شكرا لكن دي غير العمل يعني دري كسان دي قال عمل جاء معه برجل سرد بألام شهر دو كسان إذا سرد وستل فقال كعب ورطوي محمد بن مصطفى ورطوي أطوار مرقرطة إذا ما جاء ما زائد دي كدي راشي فإني قائل بشعره لبدأ بيقتدي سما فأشمه بيوم به تبه بيقتدي سم بيوم با وجمع كان بيقتد ناس ورقصوا ناس بدل ورقة ويسا بدل لبه ويكي فهما إني قائل بني ونكي بيقتد فأشمه بيوم با فإذا رأيتموني كتابه بنما دل استمكن من قادركم من رأسه من شعر رأسه ودونكم في الاسم فعله فخذوه وكلوه قلت واسع بيجي بخبرة نفذلكوه وقال مرة يوكرت ودراسوي قالك عمل يوكرت أغل الفاظ دي دوباره الفاظ ثم أشمكم تعرضان بالبيوم نفنزل ركوت كعب بن أشرف إليه كتاب متوشحا توشيح تفسير بتاعت البخاري الترمذي كرادي ما تقول صرف دون بقيمة شوف يوم صوبيزان توشيح ذلك بالبشر تذكر وتفصيل لكن إن شاء الله توشيحا واجتماعا ومخالفة الطرفين مرتوي فنزل إليهم متوشحا فليحا كده خلوصان فيوم البيدل ينفق بريدل من ذلك كعب بن نريق البيبي فقال محمد بن مسلمة سوي ما رأيت اليوم ما هدن والغندبار لنبيدل ما رأيت ريحا كريح اليوم أطيبا غير العمل يا ادریس صادقی سوي دا الفاظ عمل دي وغير عمل نور استادان سے کم الفاظ یاد کړی دي هغه دون امام بخاری اختیار کړي او سفیان هم دون اختیار کړي چې عمل استاد راته دا الفاظ دي غير عمل راته دا دي عندي ما سر اعتر سيد العرب دير اعتر خدد سردار العرب اعتر زوجة سيد العرب سردار العرب او دما خد ډیر اعتراض على اخوان دې کده ډیر خوشبوئی کوي او عندي اكمل العرب دا څه خدای چې عربو کې ډیر کامله خدای خوشبوئی کوي قال عمر فقال اتأذن لي عمر دا حدیث كده محمد بن مسلمة اتأذن ما تروم کې اشم مرض کې اثر دې کوئی کوم ډیر خپل خوشبو دې قال نعم فشمل ثم اشم اصحابه كما جرن بيته ثم قال نمرين نتاكي لك يوبري رستشو ثم قال أتأذن لي إجازت كي دوبارا بيارو يوم بنعم فلما استمكن منه شقاتل فنسرنا لا بيفتك تيغوني وقال ما كنت دونكم وهكذا نكبختم فقتلوه قتلك ثم أمر على النبي عليه السلام فأخبروه أخبري ولا بس بكما بس بكما خبري سيوه زبردست تاسو نه یو په کوټي وایي دا به په دې کار نه